السلام علیکم ورحمۃ اللہ دا ورا کام چې کم دې پدی اختر او می خیم سر یې خو کوی ځان مشغولتیا کا سر دا وی ګورې دا تور کا پټا سوار کا اره غړي رسن عمر دی دې تا ټک ټکی ټک ټکی ودا وای ها ها ټو می خیم سر لګا دا هم کای د دې سو دا سره غدې سو پیدا شته کنه اسی لکه په خوند لپاره صرف دی ها وګوره کام پدې اخته موږ د کام نه خو میدونه کوو او کام چې کوم دې په ټک ټکی باندې نه خاطر دی وای ځان سبا دې وړو سره دی کنه دا تور کا یو دوا تا کور کا نه نه مر چل دې زیوه خپوی سره ماشاء الله زبردست شابه تا کور کې سو ټکا ډېر ورکا ها صحیح دی نه نه خطا کی ځای ها لکه بالکل اوس منم ښه ډېر زبردست و نو ته به اوس کوم له وسه پیغام ورکول غواړې که نه سانه خو غواړ امیدونه ته مونږ ته د اقبال شاهین یې ته شاهین نه دی اقبال د اقبال شاهین یې که نه واړې هو کې غوسه نه کړي اعظم ډېر غټ امیدونه وو ابې کام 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 ته وایي ته وایي چې دا ټک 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 وګوره امیدونه بې ځایه لاړل نو دا ستاسو خو ښه ده.